ورپسې ویل چې زه دا کېدای شي ډېر ښه بالر یې اغېستی بال ترې راوستمه اور کې رانه 13 رنزه واخېستو نه هوایي ټمې کړی هغې نه وروسته بلاونډر تر ډېر وخت چې دی هغې کې مشهور م یو اور کې د نه هوایي ټکړی او نه هوایي ټنوا ما دپاره ډېر زیات جالبه و. وایي آیا په دوشنبه کې د جمعې لمونځ کېږي؟ په دوشنبه کې څنګه د جمعې لمونځ کوې؟ نه کېږي. دوشنبه کې د جمعې لمونځ کېږي ملګری یا نقل به نه ورکوې؟ په دوشنبه کې د جمعې لمونځ نه کېږي. ولې نه کېږي؟ سوچ پرې وکړه. نه کېږي. ګوره دا ملګري دې ټول ویني او کمنټ کې درته جواب درکوي. په دوشنبه کې د جمعې لمونځ نه کېږي. نه کېږي. کوم برخه کې استادي لري؟ زه دري ژبې استاد یم. د دري ژبې استاد او یې پښتون همدقسې ده. بس نو بیا خو بلا خوند کې ستا د فارسي او دري ویل به سخت خوند کوي. ولا ځینو خلکو د جالبه ده هغه کومه میوه راشي روژه پرې نه ماتېږي. روژه پرې نه ماتېږي. وروره ستاسو نوم؟ زما نوم سمیع الله دی. سمیع الله. سمیع الله د کومې سیمې څخه یې؟ زه د شیرزاد ولسوالۍ یم او اوسېدونکی د سرخود. چېرته اوسېږې؟ مارغونډۍ سرخود. مارغونډۍ سرخود کې اوسېږې. څه کاروبار کوې؟ کاروبار غریب کار یم. کارمل خانه تخلص دی؟ سکون صاحب. سکون صاحب. ورځ همداسې رومیان او پیاز ماشاءالله خرڅول مې دا هم خرڅول په 80 روپۍ. یو کس دی که راغی ما ته په 90 روپۍ نه کېږي. ما ولې نه کېږي؟ دا ډېر جالبه که د وطن د ښکلاګانو ښایستونو او تفریحي خپرونو د لیدلو تږي او لیواله یاست نو همدا اوس زموږ د یوټیوب چینل سرک د سبا سرچ او سبسکرایب کړئ او له ښکلو خپرونو مو خوند واخلئ. السلام علیکم درنو لیدونکو، ورځ مو په خیر. دا د نو یو ځل بیا زه نظیر صادق د یو نوې خپرونې سره ستاسو په حضور کې حاضر شوی یم. په نن ورځ خپرونه کې به یو څو هیوادوالو سره وغږیږو چې ذهني پوښتنې به ورنه ولرو، د هغوی د ژوند احوال به واخلو او خوا کې هڅه کوو مو کولی شو د دغه سیمې بهترین شاټونه به هم تاسو ته واخلو چې تاسو ته ښه بهتر معلوم ده چې شفتالوان او زمیني توتان چې دی دغلته بیخي نو زبردست کیږي او ډېر ښه حاصل ورکوي. هیله ده چې دغه خپرونه را سره تر پایه پورې بدل کړئ. سلامونه. وعلیکم السلام وروره. ښه یې جوړې په خیر یې؟ الحمدلله. نوم مبارک مو؟ نوم مې کارمل دی، د فتح آباد اوسېدونکی یم. کارمل خانه تخلص دی؟ سکون صاحب. سکون صاحب یعنی خپله ځان ته صاحب وایي؟ کله خو وایي ځان ته. ژوند چارې دې څنګه دي؟ بس شکر د الله احسان دی، په ښه قرارۍ او په ژوند خو هیلو سره روان دی. څه کاروبار کوي؟ بس دا ترکارۍ کاروبار کوم. ترکاري کاروبار کوي. دې وخت کې ترکاري کې کوم څه ترکاري ده مثلا؟ بس دې وخت کې د خصوصا رومیان دي، آلوګان دي، پیاز دي، همدغه دي نو همدغه کار دی. رومیان په حساب د من پاکټ څو تاسو ته تمامېږي؟ بس دا د ورځو نرخ دی نو کله 50 او کله 80 او کله 40. خو بیا پاکټ کې څو افغانۍ ګټئ؟ همدا 10 به یې 8 او 10 15 دي نه زیات. چې رښتیا ووایې که نه؟ رښتیا دی نه به زیات نه وي. 10 افغانۍ یو پاکټ کې پاتې کېږي. یو پاکټ کې 10 افغانۍ. د ورځې څو پاکټه فرض کوو باسي یعنې 100 روپۍ به تا ته پاتې شي؟ دا د ورځې خبر دی نو کله سړی زیاته واخلي یا 50 والی 100 والی 100 نه زیات والی د ورځو خبره ده نو. دوه ذهني پوښتنې درنه لرو وکړه او که یو د خوښ نشو جواب دې نه که که نه خیر د دویم پوښتنه به درنه وکړم. صحیح ده او ډېرې اسانې به وي. زموږ د ژوند مغزو په مطابق ولې نه هسې ماشاءالله ذهن د ککرۍ دې راته ډېر ټیټ ښکاري. ککرۍ وبه ګورو نو. ښه وایي هغه کوم اوبه دي چې نه له ځمکې راوتې نه له اسمانه راغلي؟ نه له ځمکې راغلي نه اسمانه، یعنې نه له اسمانه ورېدلې او نه له ځمکې څخه راوتلې. وخت کې خو نه دي وخت کې. نو لیدونکو ګورئ چې لومړۍ پوښتنې ته یې ځواب ورکړه. واقعا چې ما اول کې مو چې د دې سړي ککری راته خطرناک ښکاري نو راځه بل پوښتنه به درنه وکړم. دا پوښتنه مجبور یم چې لږ سخت کړمه چې نه سخته مه کوه.
دغه جواب د ډېر ټیټ راکړه سوچ دې پې ونه کړه مخکې دې اورېدلې و څنګه و اورېدلې خو مې نه و خو بیا داسې تا چې نه د اسمان نه پرېوځه او نه د ځمکې نه ځکه ما چې د سترګو نه وایي واقعا چې ډېر زبردست جواب دې راکړه بس مننه ژوندی پوښتنه داسې ده چې د لیلا د لور مور د لیلا څه کېږي د لیلا د لور مور د لیلا څه کېږي د لیلا د لور مور د لیلا څه لیلا خپله به مور کېږي نو څه نه ګوره د لیلا د لور مور د لیلا څه کېږي د لیلا لور به یې که نو نه ګوره لږ سوچ پې وکړه د لیلا د لور مور د لیلا څه کېږي لور به یې مور یې ده نو نه لږ سوچ پې وکړه زه لږ وخت به درکو ذهن مې همدا وایي چې مور به یې نه یو جواب به راکې ته اوس ګوره شک کې نه خو همدا دی نو بل دې کې به څه شک وکړم نو لنډ جواب دی که نه آخري جواب څه به وي همدا به یې همدا جواب دی نو څه جواب ده مور به یې مور به یې بلکل نو لیدونکو تاسو ګورئ چې دویمه پوښتنې ته یې هم جواب ورکړه واقعا چې دا سړی ډېر ټیټ ده او لیدونکو ته څه پیغام لري بس لیدونکو دا پیغام لري چې ښه ژوند ولري ښه په اخلاق وکړي خلکو سره به ښه خوشحالۍ وخت تېر کړي او د ژوند په هیل کې بریالي او سوکاله اوسي ډېره مننه په تلو تلو کې یو جالبه خاطره چې د دې کار په جریان کې در سره شوی وي که خپل سیمه کې بل چېرته شوی وي تا ته ډېر جالبې او خندونکې دا به کومې یاره جالبه خاطرې خو ډېرې دي خو اوس دې صحنه کې به کومه یې رایاد کړو نو هغه کوم یو چې تا ته ډېر په زړه پورې ده هغه موږ ته ووایه یو ورځ همداسې رومیان او پیاز ماشول خرڅول مې دا هم خرڅول په 80 روپۍ یو کس دی که راغی ما ته په 90 روپۍ نه کېږي دا ډېر جالبه خبره یعنې په 80 افغانۍ د په خپله ورته وایي په 90 نه کېږي واقعا چې لیدونکو ته به هم ډېر زیات جالب وي کور ودان مننه ملګري ستاسو نوم السلام علیکم زه جعفر خان یم د فتح آباد کلي اوسېدونکی یم مننه جعفر خانه څنګه دلته راغلی یې ولا دلته د کرکټ د لیدو لپاره راغلی یم ځکه چې فاینل لوبه ده او د کرکټ زیات شوقي یم ځکه د کرکټ لوبې لپاره راغلی یم دا زلفې خو د داسې ټیټ پریښې که نه کوم تیل ورکوي ولا دې ته شړشم تیل شړشمو تیل ورکوي یو پوښتنه د ذهني وایي آیا په دوشنبه کې د جمعې مونځ کېږي په دوشنبه کې څنګه د جمعې مونځ کوي نه کېږي دوشنبه کې د جمعې مونځ کېږي ملګری نقل به نه ورکوي په دوشنبه کې د جمعې مونځ نه کېږي ولې نه کېږي سوچ پې وکړه نه کېږي ګوره دا ملګري دې ټول ویني او کمنټ کې درته جواب درکوي په دوشنبه کې د جمعې مونځ نه کېږي فاینل دم دغه ده نه کېږي ګوره جواب د غلط ده نه پرې چې غلط چې غلط ده دا سوال د پرېږدمه او بل پوښتنې ته در نظم دا چې تعلیم دې نه ده کړی بېسواده یو نو چې بېسواده یې زه به همداسې پوښتنې در نه وکړم چې تعلیم پورې اړه ونه لري ځینې پوښتنې وي لکه هېوادونو نومونه دغه ښیي که نه وایي هغه څه ده چې ته یې تړې تا هم تړي ته یې تړې تا هم تړي هو چې دې وتړه بلکل وتوانېده چې زموږ دویمه پوښتنه ځواب کې لیدونکي دې ګوري هغوی ته څه پیغام لري ولا لیدونکو ته دا پیغام لرم چې ښه ژوند دې وکړي بس ښه اخلاق دې وکړي بس همدا ټولو کې ښه انسانیت دې وکړي همدا ټولو کې بس ده لیدونکو یو هیوادوال را سره ناست ده او د سره به هم یو څو خبرې وکړو سلامونه مننه وعلیکم السلام ښه یاستې جوړ یاستې ډېره زیاته مننه خپله څنګه یې شکر الحمدلله سال د ستاسو خواته مننه ژوندی اوسې که نوم دې زموږ لیدونکو ته ووایې نوم مې فرمان الله ترین ده
فرمان الله ترین صاحب نو له کومې سیمې څخه راغلی؟ بس د ترینانو ساحې نه یم، خو د همدې فتح آباد خو قریه چې ده زموږ بیا ترینان دي، ترینانو ساحې نه راغلی یم. ښه ترینانو ساحې نه. دلته د ملګرو سره ناست وې نو ما ویل راځه د سره به لږ خبرې وکړو. بالکل مننه ښایست. ژوند مو څنګه تېرېږي؟ شکر الحمدلله ډېر ښه تېرېږي. مصروفیتونه د ژوند څه دي؟ مصروفیتونه خو یو څه مو د استادي و، اوس فلحال وزګار یاستو چې نشته. یعنې استادي دې هم کړې؟ او استادي هم په همدې کم عمر کې؟ په همدې کم عمر کې. ما ته خو د عمر ډېر زیات کم ښکاري. د څو کلو به یې؟ یاره تقریبا 23 شاوخوا به وي انشاءالله. 23 موقع دې ضایع کړی نه ده نو؟ او نو ژوند ده نو وخت نه به ګټه اخلي. وخت به له لاسه نه ورکوو. همدغسې ده. باید موږ تاسو همیشه د موقع څخه استفاده وکړو. کوم بخش څخه فارغ شوی؟ د تعلیم و تربیې ریاضیاتو بخش نه. ریاضیاتو بخش څخه. یو سوال عموما چې هر ملګري سره کېنې که نه ډایرکټ درته 2 جمع 2 تقسیم 2 څو کېږي؟ 2 جمع 2 تقسیم 2 کول بیا جمع 2 کوي، یعنې مطلب 3 کېږي موږ تاسو سره. 3 کېږي. او یو نیم ملګري ته بس ډایرکټ درته وایي 2. دا څه حساب وي؟ هغه داسې کېږي د خپل افادي د خپل اصول لري. اول باید تقسیم موږ تاسو خلاص کړو، بیا وروسته له هغې نه جمع خلاصه کړو. نو هغه بیا ذهنا دوی داسې هغه کوي چې والله 2 جمع 2 جمع تقسیم 2 هغه ډایرکټ وایي 4 کېږي. هغه تقسیم ته دوی فکر نه وي، نو په دې خاطر باندې دوی دا خبره کوي. نو زه چې څومره فکر کوم او اندازه لګوم چې ریاضیاتو کې ماشاءالله ټایټ یې. بس نو خپل کوشش خو م کړی ده پکې. بس چې کوشش دې کړی ده لږ به بل خوا لاړ شي د ریاضیاتو څخه. ولې نه؟ بالکل. یو ذهني پوښتنه به وکړو. ولې نه؟ ذهني پوښتنه داسې ده وایي هغه کومه میوه ده چې روژه پرې نه ماتېږي؟ هغه کومه میوه ده چې روژه پرې نه ماتېږي؟ روژه پرې نه ماتېږي. هغه کومه میوه ده چې روژه پرې نه ماتېږي؟ یاره ذهن پرې ونه رسېده. ډېر زیات آسان ده، ته لږ سوچ پرې وکړه. یا خوړل کېږي یعنې مقصد په هغه میوه باندې چې دا روژه نه ماتېږي. یاره نه رسېږي ذهن مې پرې داسې. که لږ څه نور هم وخت درته درکړو او یو سوچ خو پرې وکړې. داسې کنه چې موږ تاسو یو ناڅاپي یا ناپامۍ کې یو شی وخورو که نه، په هغې باندې روژه نه ماتېږي. نو که هغه ته میوه وخورې په ناپامه کې یا اوبه دا یو ذهني پوښتنه ده. ښه دا هغه مطلب نه ده، دا په دې کلام کې پټ ده. نه ذهن مې پرې ونه رسېده. ذهن د پرې ونه رسېده. زه دا به درته لیدونکي ځواب که لیدونکي ځواب نه که اخره کې زه درته ځوابوم. ولې نه؟ بس راځه کوم جالبه خاطره به درنه وورو. جالبه خاطره خو دا ده چې تاسو وخت یادونه کړه چې عمر دی یعنې ډېر کم ده. چې لومړی ځل پوهنتون ته کامیاب شوی یم، تعلیم و تربیې دروازې باندې ورننوتم تعلیم و تربیې ته ثبت نام دپاره. نو مکتبونه هم شروع څنګ ته د تعلیم و تربیې تر څنګ تجربوي لیسه ده. کله چې زه پوهنتون ته ننوتم نو هغوی داسې فکر وکړو که دا د تجربوي شاګرد ده. د پوهنتون په دروازه کې هغې وخت کې جمهوریت نو عسکرو داسې هغه وکړو ما ته وایي زه لاړ شه خوا ته داسې غوسه غوندې راته وکړله چې دا د مکتب دروازه نه، دا د پوهنتون دروازه د مکتب دروازه خوا ده. نو زه هم نه وایم زه هم لاړم د مکتب په دروازه راننوتم چې ګورم خوا مکتب ده. حیران شوم چې اوس زه مکتب ته راغلی یم، زه پوهنتون ته راغلی یم. بېرته راغلم هلک نه مې پوښتنه وکړه ما د مکتب دروازه کومه ده؟ وایي دا د مکتب ده او دا د پوهنتون ده. راته وښودله دواړه. همل زه خو پوهنتون ته راغلی یم پرې نه ښودم. ورته وویل چې زه محصل یم چې ننوتم. یعنې سند هم هغې وخت کې ډېر زیات کم او داسې قوارین هم خام ښکارېدو. هلته مې عسکر ته ویل زه نوی را کامیاب شوی یم، محصل یم، ثبت نام کوم دلته د پوهنځي دپاره. بیا هغوی بېرته اجازه راکړه پرېښودم. موږ ویل که ته د مکتب شاګرد یې ځکه مې ډېره جالبه خاطره درسره شوې ده. که په وروستیو کې لیدونکو ته پیغام لرې اورې درنه؟ وروستیو کې مې لیدونکو ته دا پیغام ده چې خپل وخت بې ځایه مه ضایع کوئ، خپل تعلیمونه وکړئ او له خلکو سره ښه چلندونه وکړئ تر څو خلک تاسو نه راضي اوسېږي. په ژوند کې خلکو ته یو مثبت پیغام ورکړئ نه منفي پیغام، تر څو د خلکو ژوند مثبتې خوا ته لاړ شي او له دې منفي خبرو نه خلک وژغورئ. منفي خبرې یو چاته مه کوئ، په ژوند کې د هغه بد تاثیر کوي. مثبت خبرې ورته وکړي تر څو د هغه مثبتې خوا ته ژوند حرکت. مننه. کور ودان خوشحاله اوسئ. تاسو نه هم چې موږ سره مرکه وکړله ښه وخت. څنګ کې مې دوه تعلیم یافته ځوانان هغه د هیواد بشري نیرو دغسې اشخاص را سره ناست، له دوی سره به هم یو څو خبرې وکړو. سلامونه.
علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ډیره زیاته مننه. که زموږ لیدونکو ته خپل نوم ووایه. نوم مې حکمت الله اتل دی. اتل صاحب د تخلص د ولې اتل انتخاب کړی؟ او بس دا مکتب کې استاد رباني ښه او ریاضي کې لږ زره تکړه وم، بس هغې نه وروسته رباني اتلي ښه وم. د ریاضي اتل شو بیا. همداسې ده. اوس څنګه یې؟ اوس ریاضي که څنګه یې؟ والا ګزاره کوو نسبتا ښه یو انشاءالله پکې. کوم بخش کې کار کوي؟ زه خپله فعلا چې دی محصل یم د کمپیوټر ساینس او څنګ کې آنلاین کاروبار کوم. د آنلاین کاروبار سیستم لري. کارونه مو څنګه دي؟ الحمدلله ښه دي، بس چاره پرده روانه ده، گزاره کوي. راځه نو استاد خو در باندې تخلص ایښی چې د ریاضي اتل. بالکل. یو ذهني پوښتنه به درنه وکړو مهرباني چې دې که څنګه چل د اتل کېږي او که نه. توکل په خدای. ډېر آسان به وي. د دنیا په آخر کې څه شی ده؟ د دنیا په آخر کې څه شی ده؟ الف. نه چې سوچ پې وکړې. سوچ مې کړی دی. سړی خو اتل وخته ګوره. بالکل درست جواب ده. بل پوښتنه به درنه وکړم او کوشش کوم چې لږ سخت شي ځکه چې دته خو ډېر په اسانه ځواب ورکړه. مشکل نشته مهرباني. پوښتنه داسې ده وایي داسې ده چې 3 ور واچوي 100 شي او چې 3 ته کم کې 100 شي. چې 3 ور واچوي 100 شي او چې 3 ترې کم کې 100 شي. کسل ځوابای کې راته نو جزئیات هم دغه یو جزء موږ سره هم ده او سوچ پې وکړه. A few moments later. چې 3 ور واچوي 100 شي چې 3 ترې کم کې 100 شي. په بخښنې الله ذهن مې پې ونه رسېد. ونه شو؟ نه. لږ نور سوچ هم پې وکړې، وخت شته که نه کېږي؟ متاسفانه. بس چې ونه شو نو وبګرځو څنګ کې بل ملګری ته. سلامونه. وعلیکم السلام ورحمت الله. ډېره زیاته مننه. نوم مبارک مو؟ فضل مالک ترین یم. ترین صاحب ژوند څنګه تېرېږي؟ شکر الحمدلله بیخي ښه روان ده. او د ملګرو څخه خو مې د داسې واورېده چې د هېواد د بچیانو روزنه کوي. همدغسې ده و، بس دغه برخه کې لګیا یو کار کوو. د چېرته د استادي ده؟ استادي هم دغلته یو دولتي لیسه ده، په هغې کې کار کوو لګیا. په دولتي لیسه کې کار کوي. ستاسو معاش څومره ده؟ ښه ده، ګزاره کوي. د معاش خو البته څوک نه وایي ځکه که زیات وایي دروغ پکې راځي، که کم وایي نن سبا خلکو ته یو رقم مسخره غوندې بیا سړی ښکاري، نو تر ډېره پورې دغه راز پټ ساتل کېږي. بس مونږ هم بیا مخکې نه ځو چې مسخره کېږي خبره، همدلته به یې پرېږدو. کوم برخه کې استادي لرې؟ زه دري ژبې استاد یم. د دري ژبې استاد او یې پښتون؟ همدغسې ده. بس نو بیا خو بلا خوند کې ستا د فارسي او دري ویل به سخت خوند کوي. ولا ځینو خلکو د جالبه ده ځکه خو یو خبره ده چې زما مور دري زبانه ده او پلار مې چې ده پښتون ده، نو زه په دواړو ژبو خبرې کولی شم. بس راځه یو څو پوښتنې ذهني به درنه وکړو. مهرباني خو لږ اسانه یي، ګوره سختې نه. یاره زه هم کوشش کوم چې اسانه یي. هغه کوم میوه ده چې له دواړو خواوو نه لوستل کېږي؟ کومه میوه ده چې له دواړو خواوو لوستل کېږي؟ او دواړو خواوو نه بس یو نوم ده. سخته ده. هغه کومه میوه ده چې هر خوانې ولولې اوس رانه ځواب ونه ویل شي؟ اول حرف کې راته ووایه. نقل ونه ورکړې اتل صاحب، نقل ونه ورکړې. اول حرف کې راته ووایه. چې اول مې درته ووایه خو دوه نور برابروې نه. نه خو بیا هم لږ مرسته خو وکړه. اول هغه چې د تی ده توت. بس دغه د نو په نقل کامیاب شو. او نقل هم خو سیده بس په ډېر باریکۍ سره کېږي که نه؟ بالکل بالکل. بله پوښتنه به درنه وکړم، دا به هم ډېره اساني. مهرباني. یو ملګري مخکې جواب کړی یم ده، خو بیا به یم له تا نه وکړم. صحیح ده. وایي د لیلا د لور مور د لیلا څه کېږي؟ د لیلا د لور مور د لیلا څه کېږي؟ د لیلا د لور مور یې ده که نه؟ نه لږ سوچ پې وکړه. نه د لیلا د لور مور د لیلا څه کېږي؟ د لیلا مور ده.
یقیني یې بیخي سل په سله. او بالکل درست جواب دی ورکه. لیدونکي دې ګوري که دوی ته د یو جالبه خاطره د ژوند ووایي خوند به وکړي. والله جالب خاطرې خو ډېرې دي خو فلحن خو زما ذهن ته نه راځي چې څه به ډېر جالب وي. خو یوه جالبه خاطره دا وه چې موږ پوهنتون کې وو هغه وخت محصلین نو زموږ یو صنفي و د یو ولایت نه نوم به یې درته نه اخلم. نو هغه پوښتنه وکړه چې استاده دغه سرې کرښې کومې کرښې دي؟ هغه سور مارکر راواخیسته په تختې ورته 2 کرښې کټ کړلې ورته یې د سرې کرښې راغلي. ډېر زیات جالب و ډېر زیات زبردست. بالکل موږ لپاره ډېره جالبه وه هغې وخت ډېره زیاته مننه کور ودان چې موږ ته د وخت راکړه. اتل صاحب په وروستیو کې که کومه جالبه خاطره او یا پیغام لري لیدونکو ته یې ویلی شي؟ مننه صادق صاحب. لومړی بله پیغام څخه مخکې زه تاسو ته خپله یو جالبه خاطره ووایم چې د کرکټ لیدو ته راغلي وو. د محصلۍ اوله دوره و اول سمستر و نو د پوهنتون لوبغاړي کې چې دی زموږ د پونځي لوبه بل پونځي سره وه نو زه هم کرکټ هغه ته تللی وم. نو هلکان اول سمستر و خاص معرفت او هغه هم زموږ نه یو بل هم نه پېژندل. نو ما هلته ځان لونډر مشه هغه کوي ما چې زه لونډر یم هم بیټ کوی شم هم بال خو ایسته یې وان ډاون دویم هغه ته وایستمه بیټ ته نو نه باله مې مس کوي 3 بیټونه راته شوي ایسته بولډ شم پسې ورپسې ویل چې زه دا کېدای شي ښه ډېر ښه بالر یې هغې ایسته بال ته یې راوستمه اور کې رانه 13 رنزه واخېستو نه هوایټه مې کړی و هغې نه وروسته بلاونډر تر ډېر وخت چې دی هغې کې مشهور نه هوایټه نو هغه ما دپاره ډېر زیات جالبه و. هغه بیا تر ډېرې وخته پورې چې دی په لاونډر پوهنتون کې مشهور هم دا زما دپاره ډېر زیات جالبه و. نو پیغام به د اور الراونډر صاحب صادق صاحب زه به لیدونکو ته یو لنډ پیغام چې ناهیلې کېږم باید خپل ارادې خپل هوډ او هغه چې دی قوي وساتو خپل تعلیمونو ته خپل روزګار ته دوام ورکو. مننه سلامت اوسئ ورور. کور مو ودان چې موږ ته مو وخت راکړه تاسو ټول څخه نړۍ مننه. سلامت اوسئ آباد اوسئ. وروره ستاسو نوم؟ زما نوم سمیع الله دی. سمیع الله. سمیع الله د کومې سیمې څخه یې؟ زه د شیرزاد ولسوالۍ یم اوسېدونکی سرخود. چېرته اوسېږې؟ مارغونډۍ سرخود. مارغونډۍ سرخود کې اوسېږې. څه کاروبار کوې؟ کاروبار غریبکار یم. غریبکار یې؟ دیاړي کوې؟ دیاړي مار یم. څنګه دیاړي روخ پیدا کېږي او که نه؟ ولا کله یي کله نه یي بس پوه شي چې پیدا شي او ښه کار یې د ورځې څو افغانۍ درکړي؟ چې پیدا شي او ښه کار 300 افغانۍ د کار په دغه دیاړي نو 300 افغانۍ. میاشت کې څو ورځې کار کوې؟ میاشت کې نو مختلف دی نو کله یي کله نه یي پوه شي کله 15 ورځې وشي یا 10 ورځې وکړو کار یا 10 ورځې وکړو یعنې هر ورځ کار هم نه یي؟ هر ورځ کار هم نه. تعلیم دې څومره کړی؟ تعلیم خو به زه نه دی کړی دومره تر 2م 3م سیمه پورې مې ویلی دی. دا ولې دې پرېښو؟ خو د خپلې غریبۍ مشکلات د وجې مې پرېښی دی تعلیم. نه ګپ مه لګوه. ځینې هلکان یې بس هسې مکتب پرېږدي. نه یو سړی هغه د وجې پرېښی موږ د غریبۍ د وجې پرېښی دی. ځکه مکتب دې پرېښی ذهن نه خو به ټیټ انشاءالله ډېرې که لږ نه خو ښه یې ګزاره کوو پوه شي ذهن هم غریبۍ بس اخوا او دېخوا کړی دی. یو پوښتنه به درنه وکړم. دوه خو وکړه. وایي هغه کوم کس ده چې انسان ده خو بني آدم نه ده؟ هغه کوم کس چې انسان ده بني آدم نه ده. بني آدم نه ده. ګوره هغه کوم کس ده انسان ده خو بني آدم نه ده. بني آدم نه ده. یاره په دې سوال مې ذهن خلاص نه شو درته. سوچ پې وکړه. سوچ خو ملګری دې نقل درکوي وایي جین ده ښه ډېر ښه نقل درکوي دي پوره کندې ته دې اچوي دي ښه پوره کندې ته مې ورغورځوي ملګری. ښه ونه شو؟ نه. ګوره سوچ پې وکړه آسان ده. نه یاره. بله پوښتنه درنه وکړم. وکړه پوښتنه. وایي هغه کوم خوراک ده چې خوړل حلال دی او خرڅول ناروا ده؟ کوم خوراک ده چې خوړل حلال دی خرڅول ناروا ده؟ یا نه خوړل چې ده که نه روا ده او خرڅول ناروا ده؟ لږ سوچ وجنګه وګوره دویمه پوښتنه کې هم ناکامېږي. څه پیغام لري نورو هېوادوالو ته؟ نورو هېوادوالو ته دا پیغام لرم چې درسونه ووایي مکتبونه ووایي دغسې
یو کاروبار زندگی ځان ته برابره کړي. یعنې تا چې نه دی کړی ما چې نه ده کړی پښیمانه یم. ډېر دغه 2 پوښتنې ما نه وشولې او دغه ما جواب نه کړلی. ډېره زیاته مننه چې موږ ته د وخت راکړه. کور ودان کور دی ودان مننه خیر ژوند. درنو قدرمنو لیدونکو، دا زموږ د نن ورځې خپرونه چې د څو هیوادوالو سره مو جوړه کړې او تیاره کړې وه چې له دوی څخه مو څو ذهني پوښتنې وکړې او ګپ شپ مو ولګوه. نو هیله ده چې ستاسو د هیوادوالو پر مخ د مسکا راوستلو باعث شوي او ستاسو د خوښې وړ ګرځېدلې وي. تر بیا چې زه نظیر صادق او د کامرمنۍ په چارو کې واحد الله وحدت ستاسو په حضور کې حاضرېږو، په لوی او بخونکی سختن تعالی مو سپارم. الله مو مل شه. که د وطن د ښکلاګانو، ښایستونو او تفریحي خپرونو د لیدلو تږي او لیواله یاست، نو همدا اوس زموږ د یوټیوب چینل سرک د سبا سرچ او سبسکرایب کړئ او له ښکلو خپرونو مو خوند واخلئ.